ದಸರ ಖಬರ ತೆರಿಕೋಚಿದನ್ನ ಗುಂಡಿಪಾಳ ರಥ ದೇಶ ಅತಿ ಮಲ್ಸಿ ಹೊಡೆಯರ ದೃಢ ಅಡಿಯರ ಘಟವರ ಹೊಡೆಯರ ಹೊಂದವರ ಹೊಂಡ ಔಷ ತಾಸು ಸಕ್ಸಸ್ ಆಯ್ತು ತಾಸು ಸಕ್ಸಸ್ ಬಿಸ್ಮಿಲ್ಲಾಹಿ ರಹ್ಮಾನಿ ರಹೀಮ್ ಮಖಲೆ ಅದ್ಸಿನ ತಾಸು ಮುತರಮ ಉಲಿದನ್ ಕುತ ಖಬಲ ಇಹ್ರಾಮಾತ್ ವರಂದಿಕಂ ನನ್ ಬಿಯಾಹಂ ಯೌ ತಾರಿಖಿ ವರಜ್ವ دي افغانانو په ابتکار دی او ځوان افغان محترم زازی سي په ابتکار او د میشت افغانانو په اماراتو کې دا محفل جوړ شوی او ډیر شاندار محفل وو د متحده اماراتو د یو سلوکتم کلیزه په مناسبت د دوی د ملي ورځ په مناسبت افغانانو وخودل چې دوی چې دلته اوسېږي دوی قدرمن خلک دي او د دوی د اماراتو د خلکو خدمتونه او مرستې استایي او دوی داسې ځان شریک بولی لکه دوم کور د افغانانو چې د ځوان کې د دې وطن د ترقی په لاره کې پرمختګ په لاره کې دوی شریک دي زحمت باسي او تکلیفونه ګاللی دي او دا ډیر یو مثبته حرکت و چې ما اصلا زه په خپله د جنرال قنسل په صفت باندې دا آرزو درلوده اوله کې پروسه کال چې داسې یو کار وسي متاسفانه ما ونسو کړای خو شکر دی اوس د افغانانو په ابتکار خپل وطنوالو په ابتکار باندې داسې یو کار وسو زه ډېر ستاینه کوم او د پښتونخوا کوم ان شاء الله چې بل راتلونکي کال کې به د دې نه هم خو شاندار توګه باندې مشترک اند کنسولګری او د افغانانو په مرسته باندې دا به ومنم ان شاء الله تاسو پر رهبرای کې استاد په مشرۍ کې د استقلال افغانستان زم ډېر خون منزله او دا هم ډېر خون منزله شو تاسو څنګه چې دا نه غونډه به د افغانستان او د متحده عرب اماراتو په تعلقات باندې څه تاثیر ان شاء الله چې دا مثبت تاثیر چي او دا اوس مخکې لاغه نه نور کارونه کړی دي ملاقاتونه تنظیم کړی دي سفرونه تنظیم کړی دي دوی چې افغانستان ته لاړ سي او د افغانستان طبیعي منابع چې هلته موجود دي معدن چې موجود دي قانون دو مورد کې دوی سرمایه گذاري وکي او سو هیاتونه اوس تللي دي ان شاء الله دا مناسبات ورځ په ورځ کېږي او د دوو مملکتو د یو لوی مملکت دی دلته ډېر امکانات لري په خلیج کې په منطقه کې دوی سوله غوښتونکي یو مملکت دی ان شاء الله د افغانستان په سولې راوستلو کې هم دوی موږ سره همکاري کوي او دا یو ښه ابتکار و چې ان شاء الله آینده دپاره دا مناسبات لا سره ټینګیږي د وروري مناسبات لا سره کېږي ان شاء الله شمشاد ټلویزیون مینوال ته په ټوله نړۍ کې ګوري کسه پیغام لري شمشاد ټلویزیون خو یو دوست ټلویزیون دی خپل ټلویزیون هم دی ټول ته سلامونه احترامونه تقدیموم ټول ته سوکالي او خوشبختي غواړم مننه جنه درنو مننه مهرباني تاسو نه مننه مننه